د سیاسي چارو شنونکی ډاکټر عبید برهانی له امریکا نه همدا اوس خبرونه ته یوځای شوی. ښه راغلاست برهانی صاحب. او ورسره یو پوښتنه همدا وکړم چې هغه څه چې د امریکا د دفاع وزارت ویاند ویلي چې په افغانستان کې به د امریکایي ځواکونو حضور شرایطو پورې تړلې وي، فکر کوئ چې د دوهې د تیر کال د فبروري 29 سند ته په کتو څه پیغام ورکولی شي دا څرګندونی؟ اول تاسو ته او د ټولو تلویزیون لیدونکو ټولو هیوادوالو ته سلامونه او هیلې وړاندې کوم. وعلیکم السلام. د جو بایدن د اول ورځ نه د کمپاین په ورځو کې دا وعده کړې وه د خلکو سره چې د افغانستان نه به خپل ټول عساکر راوباسي، اما دا وروستنۍ څرګندونې هم د همغه مشروطو موافقې سره چې شوي دي، یا د دوهې موافقې چې مشروط شرایط و، هغه دا و چې د ځمکني حقایقو په رڼا کې او همدارنګې هغه ژمنې چې دوی سره شوي دي، او بله دا دی چې د جو بایدن دا اداره چې نوې راپانځه شوې ده نو دا نه غواړي چې د یو سوله ییز حل نه وړاندې افغانستان پرېږدي. که چیرته یوازې د افغانستان موضوع هم نه ده، تاسو په دې پوهیږئ چې د جو بایدن اداره د ترامپ د ادارې سره ډېر فرق کوي، او یو فرق دا دی چې دوی د لوی مشکل د چین سره او بیا هم د اوبۍ د خپله د روسیې سره ډېرې خړې پړې دي. خو دا ټول په نظر کې نیولو سره سړی دا ویلی شي که د سولې د حلې ځلې یو صحیح نتیجې ته نه رسېږي، نو دا معنی ورکوي چې په ځمکني حقایق سره او د ژمنو سره کیدلی شي چې حتی د منطقې د څار دپاره یا د امنیتي ترهګرو امنیتي تدابیرو دپاره یا د منطقې د څار دپاره کیدلی شي چې دغلته یو څه قطعات کې هغه نظامي اوسیږي او حتی یا که استخباراتي اوسیږي د تفاهم په صورت کې پاتې شي. د شرایطو مسله یاده شوې ده چې هر څه شرایطو پورې تړلی، فکر کوئ چې څنګه یو انګیرنه کیدلی شي، یعنی څه شان شرایط؟ اوس خو په دې د اوسنۍ حالاتو بحراني وضعیت کې چې ګورو، تاسو په دې خپل خبرونو کې هم ورته اشاره وکړه او د امریکا متحده ایالاتو دوه معتبرې رسنیو دا سپارښتنې کړې وې. یو مخکې اتلانتیک مجله کې خپله یو لویه مقاله خپره شوې وه او هغه تقریبا 15 پخواني سفیرانو چې په افغانستان کې کار کړی دی هغوی سپارښتنه کړې وه چې د افغانستان د موجوده حکومت ته چې رهبری هم بی لارې ده او تقریبا یو ډېر فاسد اداره ده، نو په دې احساس باندې دوی ته باید سپین چک ورنه کړای شي. دویم دغه نوې مقاله چې په خپله د پالیسی دغه چې د فارم پالیسی کې دغه شوې ده، نو په هغې کې ډېر په څرګنده ویلي دي چې غوښتنه یې کړې ده چې باید د سولې د هلې ځلو دغه معنی ارګ مشخصه څېړې سره چې ډاکټر صاحب اشرف غني او دغه کړۍ سره باید مشخصا یو تعامل وشي. زما په اند باندې د ارزونې په دغه لړۍ کې به یو داسې هیئت نږدې وختو کابل ته راځي چې په هغه کې به خلیلزاد وي، مګر د خلیلزاد سره څنګ کې به نوي کسان هم وي چې دغه ارزونې په حساب باندې د افغانستان د حکومت سره او د ټولو طرفونو سره د نوې تګلارې یا د نوې پالیسۍ اعلان وکړي. نو فکر کوئ چې څه شان اطمینان به د جو بایدن اداره غواړي چې حاصل کړي بیا به خپل قوتونه کموي په افغانستان کې؟ د جو بایدن نه ما سوا خو د ما تاسو ته وویل چې دنیا اوس ټول په دې پوه شوي دي چې د سولې دا د هلو ځلو یا معنی یوازې د ارګ طرف دی یا د ارګ مشخصه کړی ده، او بیا مشکل همدلته دی چې په خپله په داخل د افغانستان کې د خپل د وزارت خارجي او د ارګ او د خپل د سیاسینو او د ارګ او بیا د پارلمان او د ارګ په ټوله کې دا یو لوی مشکل دی داخل د افغانستان کې. او بیا د دې نه ماسیوا چې ورته ګوري په تر اوسه پورې دوی په دې خبرو باندې بوخت دي چې څه قسم وکولی شي چې د مشارکت خبره کوي او یا څه قسم وکړي چې طالبانو ته د مشارکت یا د یو څو محدودو وزارتونو وړاندیز کوي. په بل طرف ته چې پورې په طالبانو کوم نقطه چې رانیولې ده هغه یو مرکزي نقطه ده او هغه دا کومه نوې خبره نه ده چې هغوی وایي چې د داسې بندوبست حالت کې یا بحراني حالت کې باید یو درېمګړې لاره غوره شي.
صحیح تاثیر داخلي مسایل یادونه کوچ کې نیلته مشکلات دي خو په عین حال کې اتمان د څو ورځو مخکې مسایل دا مو چې ګنې پنټاګون ویل چې طالبان خپل ژمنو ته نه دي پاتې شوي د دوهې سند ژمنو ته مثلا له قاعدي سره اړیکې یعنی یوازې یو طرف ته شاید نیمګړتیاوې وینې وي په بل طرف کې هم شته د طالبانو طرف کې زما په اند باندې دا ارزونه یو ټول شمول ارزونه ده دا چې هغه استراتیجي چې مخکې جوړه شوې ده په هغې کې کوم تغییر نه راځي خو موږ مخکې هم دا خبره کړې ده چې په تکتیکي لحاظ باندې بعضې تغییرات حتما را روان دي او دغه ټول شمول ارزونه دا معنی ورکوي چې د خپله د افغانستان د لورو دا چې د ارګ طرف دی یا د جمهوریت خوا یا د جمهوریت په نامه طرف چې دی یا د هغه سیاسیون چې په افغانستان کې دي او په ورته کې طالبان او د خپله د منطقې ټول زی دخل د سوله کې دي ټولو سره به تقریبا فکر کوم کتنې کېږي او دې کتنې په ارزونه د دې کتنې د ارزونې نه وروسته به یو پالیسي غوره کېږي نو دا به یو څه وخت نیسي اما د په ټوله کې دغه مسؤلیت رښتیا هم چې دی یوازې د افغانستان حکومت ته راجي کېږي ښه او بله مسله د سند ته که لږ سره کتنه وشي تاسې ارزیابي خبره وکړه چې ګنې د جو بایډن حکومت به یو ارزونه کوي د سند بیا به یو رسمي دریز ښیي د سیګار یو راپور دی چې تیرو دریو میاشتو کې په افغانستان کې امریکایي ځواکونه وایي بریدونه هم زیات شوي معنا ده چې تعهد د دواړو طرفونو نه ظاهرا نه و یعنې داسې یو پوخ سند نه و یعنې فکر کوئ چې دواړه طرفونه داسې ډېر راضي هم نه ښکاري بیا په خاص توګه امریکا او طالبان د سند نه که څنګه نه فکر نه کوم دا د دواړو طرفه د یو فشار په وسیله باندې تقریبا دغه دي خبرې دي چې یو طرف او بل طرف یې کوي اما زه ما په اند باندې تړون په خپل ځای دی اما که د تخطي خبره رښتیا هم کېږي د ډېرو طرفونو نه یوازې نه د طالبانو نه د افغانستان د حکومت حتی د نورو طرفونو هم تقریبا دا تخطي شوې ده او زما په اند باندې د دې اوربند شو یا د ورکم شو یا د جنگ په دغه باندې د کمولو په حساب باندې د یو خاصې څارنې کمیټه نه وه چې دا څارنه وکړي او رښتیا هم یو صحیح راپور وړاندې کړي حتی دغه وروستي تورونه هم چې یو بل باندې ویل کېږي تر اوسه پورې د دې پوره سپیناوی هم نه دی شوی صحیح او فکر کوئ چې اوس تقریبا داسې یو ټپه ولاړ حالت دلایل څه کېدلی شي چې ولې په دوحه کې هر څه په ټپه ولاړ دي نو د ټپه ولاړ حالت خو یو خو باید زه ووایم چې دا یو طبیعي حالت دی په مذاکراتو کې دا په ډېرو نورو هېوادونو کې هم دا شی راځي چې مذاکرات به یو وخت توقف کوي بیا راګرځي سره اما د توقف اصلي عامل چې خپله دا مقالې هم په ګوته کې معتبرې مقالې دي خپله د افغانستان د حکومت مشخصه کړی ښایي او بل طرف ته که چیرته د طالبانو خبره کېږي نو د هغوی خو د مطالبه د یا د اسلامي حکومت په نامه باندې چې کومه مطالبه کړې ده هغه څه نوې خبره خو نه ده خو په د دوحې په موافقه کې راغلی شی دی اما دواړه طرفو تر اوسه پورې په هغې باندې یو داسې ټیمي یا د همکارۍ ډله یا داسې ډله نه ده ټاکلې چې په هغې باندې کار وکړي نو د دې خطره دا بحران تر اوسه پورې د دواړو طرفه تر منځه موجود دی او یا دا خبرې په ټپه ولاړې دي زه فکر کوم چې د دې بحران د حل دپاره یوازې هم دا خبره ده چې منځمهاله یو اداره یا منځمهاله حکومت یا بوري حکومت یا چې په هر نامه یادیږي د هغه درون بار سره او د ټولو شرایطو سره چې دواړه طرفه باید ورته وضع کړي نو دا به یوازینۍ لار وي چې د بحران دپاره یا د جنګ دپاره پای ټکی کېږدي او د یو نوي اسلامي حکومت دپاره لکه څنګه چې موافقه کې راغلې د یو خاصو مشخصو معایرو په اساس باندې به دا رامنځته کېږي صحیح دا چې حل لار څه کېدلی شي دا یو بحث ته ضرورت لري یعنی مذاکرات باید پسې دوام وکړي نو اوس خو ظاهرا د جمهوریت طرف چې طالبانو د مذاکراتو میز پرې ایښی په سفرونو دي نو چې کینې سره خبرې وکړو چې لومړیتوبونه څه وي په اجنډا باندې سره بحثونه وشي چې کوم مسایل اول راشي کوم وروسته راشي یو مشترکه اجنډا څه وي یعنې فکر نه کوئ ضرورت دا ده چې بحثونه دوام وکړي څنګه زما په اند باندې د حکومت طرف فقط بانی لټی او دا تقریبا د امریکایي ډیرو فوزي او حتی ملکی کسانو او یا چارواکو هم دا احساس کړی ده اما د بل طرف ته چې ورته ګورو نو هغوی د یوې نوې اسلامي حکومت خبرې کوي
اما د افغانستان حکومت د نوی اسلامي حکومت سره هیڅ نو تعامل نه کوي، بلکې دا نه چې فقط دا را دی، اما د سولې پاړوان باندې تر اوسه پورې د سولې ژبه خپله کړې نه ده. که د افغانستان حکومت ته سړی ښه په ځیر شي، نو د ډاکټر صاحب محب الله او د نورو چارواکو خبرې اکثره د جنگ خبرې دي. په کار ده و حتی که کله د سولې خبره هم کوي یا د اوربند خبره کوي، هم د ملت خبره په نه ده، پکې د دوی خپله هغه د بانجوي په حساب باندې اوس دوی خو یو دلیل دا و چې راشه چې سره کینو، چې تاسو خو سمیز پرېښی، مهمه دا چې اوس مذاکرات دوام وکړي، یعنی په اجنډا خبرې وشي، یعنی دا بحث دوام وکړي چې په څه شی وي هغه خو بیل بحث دی، یا مثلا کوم طرف باندې کوي هغه بیل بحث. اوس خو وایي موږ ناست دوی نشته وایي دا خبره خو باید د قطر دفتر نه پوښتنه وشي، خو زما په اند باندې دواړه طرفه تر اوسه پورې د هغه توافق یا د موافقې د دوحې ته ژمن نه ښکاره کیږي. په دې معنی باندې چې که هغه طرف دغه کوي دغه کړی ده د ناغېړي کوي، دا بل طرف هغه اساسي موضوعات نه غواړي چې بل طرف نه مکادف د افغانستان حکومت هغوی خو پکې نه سند کوي. هغه دا ده چې دواړه طرفه که چېرته د تنازل ژبه خپله نه کړي چې د یو د بل ته تیر نه شي د ملت لپاره او د افغانستان د اولیا مصالحو لپاره، نو زه فکر نه کوم چې دا مذاکرات بس یو نتیجې ته ورسېږي. ډېره مننه د سیاسي چارو شنونکي ډاکټر عبید برهانی.